بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ونیکی هلی ګرانو محصلینو په دې هله چروغ جوړ او خوشحاله اوسئ زمنګ د نن ورځ درس په سوداګریز احصایه کې اته 50 درس مو ده دغه درس مو نن عنوان مو تر بحث نن د تیت او پرکېدنې نسبي شاخصونه دي د او دني شاخصونه دا مو عنوان ده تر دې دمه څومره شاخصونه چې موږ ولوسل او له هغې سره مو بلدتیا ده دا ټول د هغه احصاوي ټولنې د بررسۍ لپاره کار اخلو څومره شاخصونه موږ لوستلي دي دغه ټول د احصایوي ټولنې د بررسۍ لپاره ترې کار اخیستل کیږي د دوی په منځ کې بیا معیاري انحراف هغه شاخص د تیت او پراکېدنې د یو مناسب شاخص په توګه ورته اشاره وشوه چې څومره موږ ورته تیتو عادات مو تیتو پراکتیا زیات لري د هغه لریوالی زیات لري هغه تر ټولو غوره او ښه یې هغه معیاري انحراف ته اشاره وشوه چې دا خوه چې د مقایسې واحد یې د متحول د مقایسې له واحد سره بررسۍ لاندې یو شان دی یعنې که احصایوي اطلاعات د سانتي متر یا کیلو ګرام یا افغانۍ له مخې وي د معیاري انحراف اندازه هم د مقیاس په همدې واحدو سره وي د تیت او پراکېدنې ټول شاخصونه مطلق مقیاسونه دي چې د ټولنې د حجم او حتی تر بررسۍ لاندې متحولونو تابع ته ده دا ټکی د دې سبب کیږي چې ونشو کولی د دوه یا څو احصایي ټولنو چې احصایي اطلاعاتو د حجم یا شمیر له مخې نه متناجس دي او هم د احصایي د مقیاس واحد یو شان نه ده نو یو له بل سره پرتله کړو یعنی هغه اعداد او ارقام چې احصایي وي او هغه د شمیر یا د حجم له مخې نه متجانس وي نو کولی شو چې هغه موږ مقایسه کړو او یو شانوالی د هغه معلوم کړو مثلا د محصلینو د قد اوږدوالی مقیاس مو چې مخکې اشاره ورته وکړه په تیرو درسونو کې چې دا په سانتي متر او وزن یې په کیلوګرام لپاره نشو کولی چې د معیاري انحرافونه بیا استفاده وکړو نو کله چې بیا مو دا ویلی چې هلته مو قد څومره ده قد د قد هغه په اندازه په سانتي متر باندې ښودل کېده خو هغه چې ده د وزن بیا په کیلوګرام باندې ښودل کېده نو په دغې حالاتو کې بیا موږ معیاري انحراف نه استفاده نشو کولی لدې عمله د داسې برخو مطالعې ته اړتیا ده چې دا پوښتنه باید ځواب کړي چې موږ کله داسې یو حالت سره مخامخ کیږو نو باید داسې یو معقول ځواب وجود ولري چې موږ لپاره قانع کوونکی وي دا مشخصه کوونکی شي یعنی د تیت او پراکېدنې نسبي شاخص دا موږ دا پوښتنه ځوابوي د نسبي تیت او پراکېدنې له مشخص کوونکو څخه هغه عبارت ده چې مقیاس واحد ته ضرورت بیا ده نه لري دا بیا مقیاس واحد ته ضرورت نه لري او د اطلاعاتو په اندازه کولو پورې اړه هم نه لري چې ډېر مهم عبارت ده له نسبي انحراف ضریب چې دا ضریبونه دي وسطي انحراف ضریب او د کوارتیلونو له مخې د انحراف ضریب یعنې دا هغه مهم اجزاوې دي چې موږ د دې په واسطه باندې کولی شو چې دغه سوالونو ته موږ جواب ورکړو ځکه دی بیا نه مقیاس ته ضرورت لري نه کوم واحد ته ضرورت لري یوازې نسبي انحراف پیدا کیږي یوازې وسطي انحراف ضریب پیدا کیږي او د کوارتیلونو له مخې د انحراف هغه ضریبونه پیدا کیدلی شي رازو اول درسه د انحراف ضریب ده کله چې موږ د انحراف ضریب وایو انحراف ضریب د توصیفي احصایې له شاخصو څخه چې یو تر ډېره پورې د دوو ټولنو یا د دوو متحولونو ترمنځ د تیت او پراکېدنې د کچې او مقیاس ښودلو لپاره کارول کیږي د تغییراتو ضریب ده یعنې کله چې موږ په توصیفي احصایه کې د ده بحث کوو او تر دې بیا کله چې یا دوه ټولنې یا دوه متحوله نوم چې اخیستل کیږي دلته دوه ټولنې یا دوه متحوله یو له بل سره مقایسه کوو هغه هم د تیت او پراکېدنې له امله چې دا موږ سره مقایسه کوو تر ټولو غوره بیا دا ده چې دغه تغییرات چې موږ مطالعه کوو دا تغییراتو د ضریب په نوم باندې یادیږي یا په بل عبارت سره وایو چې د تغییراتو ضریب له اوسط څخه د یو واحد د تیت او پراکېدنې اندازه ښیي د تغییراتو ضریب دا د تغییراتو ضریب
د تغیرات ضریب الاوسط څخه الاوسط څخه یو واحد د تیت او پرکیدنې یو واحد د یو واحد تیت او پرکیدنې له پرکیدنې اندازه خي اندازه خي خي نو کله چې موږ چې د تغیراتو ضریب له اوسط څخه چې اوسط نه څومره تیت او پرک او هغه دغه اندازه موږ ته څه ښیي د انحراب ضریب موږ ته ښیي دا چې تیت او پرکیدنې کموالی ټولنې یو شانوالی یا برابروالی ښکارندوی ده نو هر څومره چې د تغیراتو ضریب کم وي دغه ضریبونه چې کله موږ پیدا کړل په هر اندازه چې دا ضریب کم و د مرکزي ټکي لپاره د اوسط یو ښه معیار ده نو کله چې موږ وایو چې د ضریب مو پیدا کړل څومره تغیرات چې راغلی دغه تغیرات څومره چې کم وي دغه تغیرات څومره کم وي په هماغه اندازه ښه والی ښیي او د مرکزي ټکي یعنې د وسطي نقطې یو ښه معیار ده پر دې اساس د دوو ټولنو تر منځ هغه یو چې د کمو تغیرو سره درلودونکی وي هغه ښه ټولنه ده که چېرته موږ دوه ټولنې سره مقایسه کړو چې دا ټولنه ښه ده که هغه اوس د دغې د اعداد او ارقام راټولول د هغه په کله چې موږ دا اعداد او ارقام راټول کړل او دا بیا موږ د تغیراتو د ضریب یا د انحراب دغه د انحراب ضریب مو پیدا کړ څومره چې دا ضریب د دې کم وي په داخل د ټولنه کې تیتو پراکیدنې کمه ده نو هماغه اندازه دا ټولنه ښه او بهتره ده نسبت هغې ته چې د هغه د تغیراتو ضریب یا اندازه لوړ وي نسبت د ته د ضریب د پیدا کولو لپاره کله چې موږ وغواړو چې ضریب پیدا کړو نو معمولا موږ دغه ضریب دغه سمبول په سی وي باندې ښیو په الفاده کې او پر حسابي اوسط د معیار د انحراف له نسبت څخه عبارت ده څه معنی لري دلته کله چې موږ د سی وي هغه پیدا کړو دغه د تغیراتو ضریب موږ پیدا کوو نو د معیاري انحراف اول ورته معیاري انحراف پکار ده دا باید معلوم وي له معیاري انحراف څخه وروسته موږ ته حسابي اوسط پکار ده حسابي اوسط کله چې دا دواړه معلوم شو او دا معیاري انحراف هغه حسابي اوسط باندې وشو موږ ته څه لاسته راځي ضریب لاسته راځي یعنې په څه معنا موږ معیاري انحراف مو څنګه لاسته راوړل له دې فورمول نه مو او حسابي اوسط مو په دې لاسته راوړل کله چې دا موږ پیدا کړل ضرب دې نسبي پیدا کړو کنه انحراف ضریب نسبي ده له ضرب د سلو سره کوم نو کله چې دا لاسته راغلی نو موږ ته د انحراف ضریب ښودونکی ده د مثال په ډول تاسو محصلینو یو مثال درکړل شوی ده وایي فرض کړئ چې د یو کلي بزګرانو د ورځې د کار په ساعتونو او عاید پورې اړوند اطلاعات مراجعه کړی ده دوه قسمه اطلاعات راټول کړی دلته د بزګرانو یو دا ده چې موږ د هغې د ورځني د کار د ساعت اندازه د اندازه او مسلم دوهم د عواید د هغه میاشتنی عواید څومره لاسته راځي الون اطلاعات لاسته راغلی ده او داسې پینې لاسته راغلي چې د بزګرانو عواید اوسط موږ چې کله چې د بزګر عواید وایو بزګرانو عواید څومره اوسط یې څلور سوه عواید څلور سوه ښودل شوی ده او پورې چې معیاري انحراف یې د دغه معیاري انحراف معیاري انحراف هغه څومره ښودل شوی ده لس ښودل شوی ده او د بزګران د ورځني کاري ساعت نه هغه ورځني کاري ساعت د ورځني کاري ساعت اوسط چې بیا ښودل شوی ده اوسط یې دی وایي چې موږ لس ساعته کار کوو لس ساعته کار کوو او چې هغه چې ده دوه ساعته معیاري انحراف ښودل شوی ده د دې بیا معیاري انحراف چې ښودل شوی ده هغه دوه ساعته ده دو ساعته ښودل شوی ده د بزګرانو د کاري ساعت یو شانوالی بررسي کړئ تاسې اوس وایي تاسو دغه وخت نه د بزګرانو د کاري ساعتونو یو شانوالی هغه بررسي کوو نو د حل لپاره چې دواړه برخو کې لپاره د تغیراتو ضریب حسابو او پایله به معلوم شو اوس په داسې حالاتو کې چې د بزګرانو عواید اوسط او معیار معلوم ورځني کار ساعت اوسط او معیاري انحراف معلوم ده نو بیا د دغې لپاره موږ څنګه د تغیراتو ضریب څخه موږ کار اخلو یعنې د تغیراتو ضریب موږ فرمول درلوده چې سی وي مساوي کیږي معیاري انحراف تقسیم پر حسابي اوسط باندې یعنی په ساده شکل سره دلته ویلی شو موږ دلته دغې چار ته که چېرته متوجه شي محصلینو دا مو فرمول ده عمومي فرمول مو دا ده اوس که چېرته موږ د عوایدو تغیر ضریب پیدا کړو اول د عوایدو تغیر ضریب
کچیر ته اوایل د تغییر ظریف من پیدا کو نو سره هم سی ویم د مساوی کیږي د خام معیاري انحراف د سمره ده د دغه برخین معیاري انحراف وای لاس ده کله چې معیاري او اوسط د سمره ده انساني اوسط د سمره ده سلور سواده ضرب د سو سلو من فرمول لرو چې ضرب د سلو سره ده نو دا هغه کې مساوی کیږي چې ضرب د سلو کو سی وی مساوی کیږي د سو سره دو اشاریه پنځه فیصد ولی فیصد لکه چې موږ په نسبي حالت خیو موږ نسبي هغه پیدا کو هغه فیصد شکل باندې ښودل کیږي دا خو د عوایدو تغییر ظریف شو راځم د ورځني د کاري ساعت اوسط او معیاري د دویم هغه تایم د ورځني هغه لپاره د کار د ساعتونو د تغییر ظریف د کار د ساعتونو تغییر ظریف خپاین شکل باندې ده چې سی ویم مساوی کیږي د دو هغه څومره ده د کار د ساعتونو تغییر ظریف کې د هغه څومره ده معیاري انحراف معیاري انحراف دو ده اوسط څومره ده د فرمول پر اساس باندې اوسط څومره ده لس ده ضرب د سلو نو دا مساوی به د سو سره شي نو کله چې وایي چې دا سی ویم دا مساوی کیږي د شل فیصدو سره دلته یو طرفه دوه اشاریه پنځه له بل طرفه وایي چې د ورځني کاري ساعتونو تغییر ظریف شل فیصد ده څه نتیجه لاسته راغله د ده مفهوم څه شو نتیجه مو دا شوه چې په دې کې کم یو زیات ده آیا دا زیات ده او که دا زیات ده کم یو زیات ده که چېرته موږ دا وایو چې دا سی وی یک او دا سی وی تو کوم نو کم یو زیات ده سی وی تو او که سی وی یو کم یو زیات شول وایي معلومه خبره چې سی وی هغه تو زیات ده نو د ورځني عاید نسبت تیت او پره کیدنه د ورځني د کاري ساعت له نسبت د نسبي تیت او پره کیدنې څخه کمه ده یعنی عواید او دفعاتو د توزیع ډیر سره یو شان والی لري په دې ځای کې دلته د تیت او پره کیدنې سره څومره ده دا کمه ده نسبت دته دلته تاسو خود شوی لیکل شوی د محصلینو چې کله چې دا ګوره دې ته وګورئ د دې څومره ده شل ده او دا څومره ده دوه اشاریه پنځه ده خو د ورځني عاید نسبي هغه تیت او پره کیدنې د ورځني د ساعت د نسبي پره کیدنې څخه کمه ده کنه ده دلته شل ده او دلته دوه اشاریه پنځه ده نو محصلینو د تیت او پره کیدنې شاخصونو له جملې څخه مو چې اول د انحراف نسبي هغه مولسل ضریب مولسل چې د تغییراتو د ضریب یعنې دغه تغییرات ضریب چې موږ پیدا کړو له اوسط څخه د یو واحد تیت او پره کیدنې اندازه دی اوسط څخه دی او هغه تیتو پراک کېدنې اندازه چې څومره تیتو پراک ده څومره چې تیتو پراک وي هغه عمره خنوي او څومره چې تیتو پراک کېدنې کمه وي یو شانوالی زیات وي همغه موږ ته بهتر ده که دا یو ټولنه وي که دا موږ ته متحولونه وي که دا هر څه وي چې دا د دې تیتو پراک کېدنې سم په هر اندازه کمه وي په همغه اندازه بهتره ده موږ مثال ورکړ چې د بزګرانو عواید دي د اوسط په شکل باندې دومره لس څلور سوه او معیاري انحراف د ده څلور سوه ده د ورځني کار دا راکړل شوی وي دا عدد ارقام راکړل شوی ده ورځني کاري ساعت اوسط لس ساعته ده او د دې معیاري انحراف دوه وي نو موږ د دغې تغییر ظریف پیدا کړو هم د عوایدو هم د ورځني کاري ساعتونه اوس وګورو موږ دې د دې دوو کې کوم یو بهتر ده د عواید تغییر ظریف کې مو پیدا کړل چې دوه اشاریه پنځه ول او د کاري د ورځني کاري ساعت د تغییر ظریف کې مو پیدا کړل چې هغه شل و نو معلومه خبره ده چې د ورځني کاري ساعت د تغییر ظریف لوړ ده دا زیات ده نسبت هغه ده نو په دې معنی سره چې په دې کې د تیتو پره کیدنه په عوایدو کې د عوایدو هغه ورځني هغه کې چې ده د عوایدو کې د بزګرانو عوایدو کې دا دغه تیتو پره کیدنه کمه ده نسبت هغه ته نو بهتر ادم نو دا محصلین تاسو د نن ورځې درس تر بل ورځې پورې چې ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم په لوی الله مسپارم تل آباد او خوشحاله اوسئ له توجه څخه مو مننه.